السلام علیکم و رحمت الله. په ټولنه کې ډیره داسې ځوانان شته چې تل هڅه کوي خلکو ته خیر ورسیږي، ځوانانو ته مثبت فکر ورکړي، انګیزه ولري، یو ځوان ته ښه لاره ښکاره کړي، یا اوسې کولی چې د خپل وخت څخه ښه ګټه پورته کړي. نو موږ غواړو، زموږ هدف دا دی چې هغه ځوانان چې د اسلام په لاره کې دعوت کوي، هغه ډاکټر صاحبان چې مریضانو ته خدمت کوي، هغه نور ورونه چې ټولنې ته مثبت تمام شوي دي او مثبت پایلې لري او ښه فکر لري، هغوی را دعوت کړو، هغوی سره کښینو، د هغوی شخصي ژوند په اړه ترې پوښتنه وکړو، د هغوی آینده پلانونو په اړه ترې پوښتنه وکړو، د هغوی کومې وینا یا تجربې چې دي هغه هم تاسو سره شریکې کړو انشاءالله. نو د همدې لړۍ په جریان کې موږ سره نن میلمه دی عثمان محمدی ورور. عثمان محمدی ورور په ټولنیزو صفحاتو کې ډیر فعال دی ماشاءالله، په لږ عمر کې ډیر زیات لاسته راوړنې لري، خوږ ژبه دعوتګر ورته ویلی شو او خوږه ژبه لري. همیشه ځوانان چې کله کله هم د دې تاسو ټولنیزو شبکو ته لاړ شي، هلته د ځوانانو مثبت کمنټونه وګوري، د ځوانانو هغه انګیزه وګوري چې د دې د ویډیوګان څخه اخیستي، نو انشاءالله تاسو په ده پوهیږئ چې عثمان ورور څنګه دعوت کوي او عثمان ورور په کومو برخو کې کار کوي او عثمان محمدی ورور څنګه د انګیزه ورسره پیدا شوه. انشاءالله په شخصي ژوند باندې هم بحث کوو، آینده پلانونو په اړه هم بحث کوو او نور برخې هم سیړو انشاءالله مونږ ملتیا وکي. عثمان محمدی ورور خیر راغلی. ډیره زیاته مننه د مهربان او بخون کیسې تن تعالی په سپیشل نامو. لومړی له تاسو نه مننه، له ټولو همکارانو څخه مننه چې نن مو موقع راکړه، وخت مو راکړه تر څو شیبې بنډار وکړو، کیسې وکړو. سلامت اوسېږئ. مننه ورور. افغان ستاسو خپل کور دی، خیر راغلی. نو راځو ورور دې ته که لږ خپل ژوند په اړه لږ معلومات ورکړي. په دې لږ عمر کې ماشاءالله دعوت هم کوي، مو تاسو سره بحث کړی، ډیر کارونه ماشاءالله پر مخ اچولي، کده باندې لږ بحث وکړي. زه عثمان محمدی، اصل کې د کابل ولایت اوسیدونکی یم. په کال 2002 کې پیدا شوی یم، نړۍ ته مې سترګې غړولې دي. له هماغه ماشومتوب دورې نه زما دغه هڅه او دغه پلان او هغه څه انګیزه مې چې درلوده په همغې باندې مخته روان یم. ښوونځی مې پای ته رسولی، اوس وخت کې د شریعت پوهنځي د فقه او قانون ډیپارټمنټ محصل هم یم. د دې تر څنګ دعوتي کارونه هم کوم په ټولنه کې، همدارنګه استاد هم پاتې شوی یم په بېلابېلو خصوصي مراکزو کې. په 2022 کې مې د نړیوال پارلمان، د ځوانانو نړیوال پارلمان نړیواله جایزه هم ګټلې ده چې هغه یې په تایلنډ کې راکوله، خو متاسفانه بیا د ځینو ویزو ستونزو له امله هلته موږ ګډون ونه شو کولی، هغه مو رانه وړه وطن ته. نو همدغه ډېر مهم پوښتنه دا ده چې څنګه تا سره دا فکر پیدا شو، یعنی دولسم صنف نه ډېری ځوانان فارغېږي، او څنګه تا سره داسې یو فکر پیدا شو چې تاسو وشي کولی چې په ټولنیزو شبکو کې ځوانانو ته مثبت فکر ورکړي، یو انګیزه ورکړي، یو خیر کار ورته وکړي، یا یو مشوره ورکړي، نیکه مشوره. دا انګیزه د کوم ځینه پیدا شو؟ الحمدلله زه په داسې یو کورنۍ کې را لوی شوی یم چې زموږ ټوله کورنۍ مثبت فکره ده. د هغوی هغه کوم هڅونه، کوم تشویق چې ماته یې له ماشومتوبه راکوه، الله تعالی دې زما بابا جان ته مغفرت وکړي سره د ټولو کسان چې تللي دي هغې دنیا ته. نو هغوی هغه هڅونه، د هغوی دعاګانې وې. نو زه له هغه ماشومتوب نه په همدغه بهیر کې راغلم. همغه ماشومتوب نه زما د هڅه او زما د کوښښ و. کله به هم چې ما کوم کس لیده چې به مې لیده چې دا کوم غلط کار ترسره کړي، نو به ورته ویل چې دا مه کوه. یعنې هغه ماشومتوب کې یو کس چې ماشوم وي، بیا نوې د ځوانۍ مرحلې ته راځي، بیا بل دا د لیونتوب یوه دوره وي. اکثره خلک داسې وي چې په بې ځایه کارونو یې تېروي، یا په لوبو یا په دې شیانو، خو ما له هماغه ماشومتوب نه دا کوښښ او دا هڅه کړې چې زه باید د خپل ژوند په خرابو شیانو تېر نه کړم. یعنې دغه انګیزه ماته زما د کورنۍ له خوا راکول شوه، او د الله تعالی له خوا زړه ته یو الهام راته وسو چې ته د دنیا کې د څه لپاره راغلی، ستا هدف څه شی ده، ستا مقصد څه شی ده، ته باید د نورو خلکو په څېر خپل دغه ژوند بې ځایه تېر نه کړې. له هماغه ماشومتوب نه، له هماغه د تنکې ځوانۍ نه زما همدغه هدف و. بالاخره د الله تعالی په مدد او مرسته تر دې ځایه راغلم. بیا شریعت پوهنځی مو من دې خاطر انتخاب کړ؟ دا یو اوږده داستان هم دی، ځکه ما په لومړیو کې اقتصاد پوهنځی انتخاب کړی و، یو سمستر مې هغه هم لوسته، خو مالته ځان راحت نه احساسوه بیخي، ځکه زما هغه ماشومتوب کوم پلان چې و، زه چې کله راځان شوم هغه مې مثلا شاته که نه وي، هغه ته راغلم، خو هلته زه ډېر راحت نه وم، سکون احساس مې پکې نه کوه. باوجود د دې چې اقتصاد یوه بهترینه پوهنځی ده،
مونږ باید په خنیت سره که هر رشته وایو که هر پوهنځی وایو خنیت پکې وکړو، خو ما پکې شخصا خپل ځان ارامنه احساسو. همغه وجه وه چې بېرته راغلم شریعت پوهنځی ته. او که زه فکر کوم که ما په ژوند کې یو غوره انتخاب کړی وي، همغه به همدا وي. ماشاءالله. او دې سره سره بیا ټولنیزو شبکو ته هم څنګه مخه کړه؟ ټولنیزو شبکو ته تقریبا زه د ښوونځي په نهم ټولګي کې وم چې ما رامخه کړه. او کله به ما چې ټولنیزې رسنۍ استعمالولې، کتل به مې چې ډېر په غلطه توګه زموږ ځوانان ټولنیزې رسنۍ استعمالوي، ځکه دلته ټولنیزو رسنیو کې مثبت فکر هم پی او چا باندې ښه اغېزه کولی سي، منفي فکر هم. ما به چې کتل اکثریت ځوانان به زمونږ دا منفي طرف ته تلل، یا به یې داسې شیان او داسې لیکنې به یې کولې چې ځوانان به زړه مات کېدل، ناهیلي کېدل به. ما فکر وکړ چې راځه د یو مسلمان ځوان په توګه، دا چې زما هغه پیل او نوې ځواني مې وه، که ته دغه پیل راوکړې، که یو انسان ته د عام خیر ورسیږي په دغه ډګر کې، نو دا به ستا لپاره ډېره غوره وي. نو ځکه ټولنیزو شبکو ته هم راغلم، او انشاءالله تر مرګه تر څو چې ژوندی یم د الله تعالی د رضا لپاره به دا مخته وړم. مننه. مهم دا ده چې ډېری ځوانان پوښتنه کوي ورور، چې زه د کوم ځایه دعوت شروع کړم مثلا. صحیح ده، ټول ورونو خپل تجربې شریکې کړي دي، ځکه ځوانان عموما د یو ځوان خبرې تاثیر لاندې ډېر راځي، لکه هغه عملي تجربه بېله وي. که نه یو خو ویناوي چې یو کتاب کې ته لولې چې تاسو دعوت د دې دې ځای شروع کړي، ولې یو عملا تا لیدلي، لکه اوستاسو دعوت له کومه پیل کړه، څنګه مو پیل کړه؟ له هماغه وخته چې ما مخکې کیسه وکړه ماشومتوب کې، زما بابا نیکه مې دا زموږ د کلي امام هم و جومات کې، دی به مې لیده چې دغه زموږ نورو کلیوالو ته، مشرانو ته، سپین ږیرو ځوانانو ته ډېرې ښې مشورې به یې ورکولې. ما به دې ته ډېر زیات غوږ نیوه، فکر به مې ورته کوه، متوجه به ورته ومه چې دا زما بابا څه وایي. له همغه راهیس نه بیا چې کله ښوونځي ته راغلم، بیا چې کله ټولنې ته راغلم، نو دغه دعوت له همدغه مرحلې نه پیل شو، له همغه مرحلې نه چې ما هڅه وکړه، کوښښ مې وکړه او جرأت مې دا وکړ چې زه باید راسم ټولنې ته. تر څنګ یې د علماو، حقیقي علماو، هغه کسان چې واقعا د اسلام لپاره زړه دردېږي، له هغوی سره ناسته ولاړه، د هغوی په مجلسونو کې ګډون، له هغوی څخه په الهام اخیستل، او همدارنګه هغه کوم هدف مې چې ځان ته درلودلی و، د هغې ته په کتلو سره راغلم. دی اولنۍ ویډیو کوم وه؟ اولنۍ ویډیو مې ډېره تقریبا درې څلور کاله مخکې وله. هغه څنګه کولی سو د الله تعالی غوره بنده سو په دې اړه وله، د الله تعالی غوره بنده موږ څنګه کولی شو ځان جوړ کړو. ځکه ډېری وخت انسان ته منی که نه چې اوله ویډیو کې سړی ډېر اشتباهګانې کوي، یا درې څلور کاله مخکې ویډیوګانې چې بیا اوس ګوري، نو سړی زړه کېږي چې ډلیټ یې کړو، پاک یې کړو بېرته، چې دا مې څه ویلي که نه. نو اول تجربه دې سي طبعا ناول کې، خو هر انسان چې راسي هغه نیمګړتیا ورسره وي، بیا چې کله سړی مخکې ځي، پرمختګ کوي، ژوند کې لوړ موخو ته رسېږي، یا کرا کرا مخکې ځي، نو هغه خپل تېر حالت چې کوي، بیا سړی ځان سره هم لکه خاندي چې دا تېر حالت کې ما څه رقم کوه، اوس څه رقم کوم. خو زه بیا داسې وایم چې همغه حالت کې چې څه رقم وم پیل و، همغه حالت کې که ده، ځکه هغه زما پیل و، همغه وخت و، همغه ویډیو وه چې زه راغلم او مخکې تګ یې راکړه. که چېرته ما همغه نه وای ثبت کړی، ما همغه نه وای خپره کړی، کېدای سي زه اوس پر دې ځای پورې نه وم رسېدلی، دا خیر مې خلکو ته نه وای رسېدلی. که څه هم ډېرې نیمګړتیاوې پکې وي، پکې دي، زه چې اوس هم ګورم، نو وایم چې زه نو که هغه پیل مې نه وای کړی، دا جرأت مې نه وای کړی، نو اوس به دې ځای ته نه وم رسېدلی. دا خو عموما خو ښه والی دا دی، یو څه چې انسان احساس کوي هغه دا دی چې کله ته یو کار ته مخه کوي او کوشش کوي، آسته آسته ته مجبورېږي چې نور هم یو څه تحقیق وکړي، ته نور هم یو څه نور شیان وګورې. که ته دعوت په برخه کې مثلا راځي، غواړي یو څه خبرې وکړي، مجبور یو څه کتابونه ولولې، نو دا خپل یو مجبوریت احساس کوي چې مطالعه وکړي. که ته خپل مسلک کې غواړي، هر څوک، هر ورور چې هر ځوان مثلا، که هغه په کمپیوټر ساینس په برخه کې، که د ګرافیک په برخه کې، که د کامرې په برخه کې، که د موبایل په برخه کې، یعنی هر برخه کې چې دوی غواړي خپل مسلک کې دی او خلکو ته خدمت وکړي، نو دغه خدمت دوی مجبوري چې دې برخه کې دوی ډېر څېړنه وکړي، چې خلکو ته نوي شیان زده وړاندې کړي، یو څه زده کړي خپله، نو دا هم ډېر مهمه ده. طبعا ځکه چې که یو انسان یوې برخې ته راځي، یو مسلک ته راځي، او په هغې کې معلومات ونه لري، په هغې کې تجربه ونه لري، په هغې کې هغه څه ناڅه لاسرسی پوهې ته ونه لري، نو هغه مخکې نشي تلی. ښه مثال زه درته درکړم، لکه دا د کرکټ لوبه ده، که یو انسان غواړي یو ورزشکار شي، خو کم داسې راسن لاړ شي بیټ او بال وخت، نو هغه ورزش بایللی وي.
ارز المخکې نسي تللی. دغسې که انسان هر مسلک ته راځي، هرې برخې ته راځي، په هر ډګر کې غواړي دی مخکې لاړ سي، خدمت وکړي، کارونه وکړي، طبعاً هلته به معلومات ترلاسه کوي، هلته به سرچ کوي، هلته به دهمغه رشتې دهمغه برخې له فعالو سره له دهمغه هغې سره سره کار لري، له هغوی سره به کښېني، خبرې کوي، د هغوی له تجربو څخه به هم استفاده کوي، نور مخکې روان وي. مهمه خبره دا ده ورونو، ګوري که تاسو په هره برخه کې یعنی مهارت لري، په هره برخه کې وړتیا لري، په هره برخه کې احساس کوي چې ټولنې ته مثبت تمامېږي، خپل ولس اسلام او مسلمانانو ته مو خیر رسیږي، هڅه وکړئ. خیر د لیکنو نه شروع کړئ، یا ستاسو ته راشي ویډیو کې، یا وایس ریکارډ کې، یا ستاسو یو ویډیو کې، مشکل نشته چې انسان اشتباه وکړي. په دې کې هیڅ غټه خبره نه ده چې زه کیمرا راواخلم او خپل ریکارډینګ کوم او زه یو ځای کې غلط شم، دا هیڅ د شرم خبره نه ده. خو شرم دا ده چې انسان شاته شي او دا خپل هدف پرېږدي چې زه اوس څه ضرورت دی زما دې خبرې ته. ستاسو ته دا خبره همداسې پاتې کیږي شاته؟ طبعاً هم زموږ د اکثریت ځوانانو د وروستوالي لامل هم همدا ده. زه فکر کوم دوی پیل نه کوي، د جرأت د پیل نه کوي، وایي چې زه دې برخې ته راسم، شروع کړم، زه به دا غلطیانې وکړم، یا خلک به راته څه وایي که ما دا غلطي وکړه، ما دا اشتباه وکړه. زه وایم نه وروره، موږ او تاسې د پرمختګ لپاره، د بریا لپاره، د مخکېتګ لپاره، د خپل رب د رضا لپاره باید راودنګو، رامخکې سو، قدم راواخلو. که وړکی قدم روان اخلو، پیل ونه کړو، نو هیڅکله هم پرمختګ نه شو کولی. موږ او تاسو که بام ته خیژو، نو یو دم خو ټوپ نه وهو که نه، آهسته آهسته په ځینو باندې خیژو، نو یو قدم، دوه قدمه، درې قدمه. او دا مهمه نه ده چې زه د زر ورسېږم، یا زه دې په مغاولو کې یو فوقلاده انسان اوسېږم، زه چې کله کمرې ته کښېنم، یا زه چې کله یو برخې ته راځم، له ما نه دې بس مغاول وخت کې ښه فوقلاده انسان جوړې، زه دې هېڅ غلطي نه کوم. نه، دا فکر که څوک لري، دا بیا په ژوند کې مخکېتګ نه شي کولی، په ژوند کې پرمختګ نه شي کولی، صحیح خدمت نه شي کولی. طبعاً ستونزې به وي، مشکلات به وي، غلطیانې به وي، خو له هرې غلطۍ نه یوه نوې تجربه، له هرې غلطۍ نه یو نوې تجربه، او راتلونکي کې فکر کول، نوټ کول چې زه باید دا تکرار نه کړم. هو، دا ډېر مهم دی. ما ته یو ملګری دی ویډیوګانې رالیږي، بیا راته وایي چې استاد څنګه ویډیو وه، زه ورته ماشاءالله دا خو ستا اوله ویډیو ده، ډېر ښایسته ویډیو دې جوړه کړې. نه استاد، دا خو د کاره نه ده. زه ورته ته خو هغه د هغه نگانه محتوا نگانه یو معنی لري، یو مثبت فکر لري، نشرې که بیا ستاسو هغه په ده زړه ډاډه نه دی چې ښځه دا نشر کوم، د خلکو ریاکشن به صحیح چې یعنی ته دعوت نشي کولی چې شته راځي که خبر نه کنه. اوس کېدای شي ډېری مهم مسایل موتاش نه شو څېړلی، صحیح ده. اوس یو ورور راځي دعوت کې، هغه نشي کولی د احادیثو په برخه کې خبرې وکړي، یا مثلا تفاسیر دی او نور دی، هر چا خپل مسلک معلوم دی. ولی عموم مثبت فکر چې دا کتابونه دي، یا مثلا اسلامي ټولنې ته ده، که هغه ورونه ډېری ورونه زه ګورم ماشاءالله مهارت لري په د ویب سایټ په برخه کې، د ګرافیک په برخه کې، د آی ټي په برخه کې، د کمپیوټر ساینس په برخه کې، حتی د سی ویانو جوړولو په برخه کې، د څېړنې په برخه کې، د تیسس او مونوګراف او په ډیرو برخو کې ځوانان ماشاءالله وړتیا لري. مهم دا دی چې هغوی د خپلې برخه کې خدمت وکړي. هر سړی دې راپاسېږي. اوس ډېری ځوانان ماشاءالله په نورو هېوادو کې اوسېږي، عربي نړۍ کې ځوانان اوسېږي، هلته قانوني مسایل دي، نوي مسافر نه پوهېږي، هلته قوانین دي مسافر پرې نه پوهېږي، هلته شرایط دي مسافر پرې نه پوهېږي، هلته د مسافري تجربې دي ځوانان پرې نه پوهېږي، هلته نور مسایل دي ډېر خلک پرې نه پوهېږي، هلته ګمراهي ده په اروپا کې ډېری ځوانان پرې نه پوهېږي، ډېری ځوانان نه لار ورکه ده. خو که هلته یو څو ځوانان راپاسېږي چې د دې ټول برخې تجربه لري، هغه یو ویډیو یا نشر کړي یا نشراتو کې، تر څو نور خلک په ده باندې پوه شي چې دغلته دغه ځوانان کار کوي، دا موضوع دغسې ده، دلته دا ده، زه باید کومه سې پوهنتون وایم، کومه سې دا وکړم، کومه سې بورسی دي، ډېر برخې دي. یعنی عموم دا دی چې هغه پیل ډېر مهم دی. طبیعي خبره ده، پیل مهم ده. او هر څوک، هر څوک چې په کوم برخې تجربه لري، څه ناڅه زده کړې پکې کړي، یا مسلک وي، برخې وي، که هغه خپلې برخې ته کار وکړي، نیت پکې اصلاح کړي، بښنې ته وکړي، نو دا هم د دنیا او آخرت ګټه ده. په دنیا کې به یو انسان ته خیر ورسیږي او الله تعالی به تر راضي وي. نو دا طبیعي خبره ده. زه ځوانانو ته زه دا پیغام لرم، که تاسو هره برخه کې یاستئ، که ګرافیک ډیزاین دی، که هغه یو ځوان ته یوه ښه خبره رسول دي، حتی د هغه یو انګیزه او فکر تبدیلول دي، که هره برخه وي، مهمه نه ده که دغه د دعوت برخه وي، هغه یو چا سره همکاري وي، هغه یو چا ته یو مسلک ښودل وي، ګرافیک ډیزاین وي، نور برخه کې وي، خو تاسې هڅه وکړئ، پیل وکړئ، او د الله تعالی د رضا لپاره، دې لپاره چې زموږ او ستاسې ټولنه مثبت لوري ته لاړه سي، ځوانان مو په فکري لحاظ سره وروزل سي، تجربې ترلاسه کړي، پوهه ترلاسه کړي، نو دا به ډېر خیر به دې تمام سي، د الله تعالی د رضا لامل هم کیږي. او مننه.
د عموما ډېرې ځوانان وایي چې دا ورونه چې دعوت کوي نو دوی حتما کتابونه مطالعه کوي. کوم کتابونه دې ډېر خوښېږي؟ کوم سره ډېره مینه لري؟ کوم ډېر مطالعه کوي؟ زما په خپل ژوند کې تقسیم اوقات او مهالویش ده چې زه باید په کوم وخت کې کوم کتابونه مطالعه کړم. د خپلو درسونو تر څنګ زه آزاد کتابونه مطالعه هم کوم، آزاد مطالعه هم لرم، خصوصا په همدغه خپله برخه کې دعوت برخه کتابونه مطالعه کوم. د فکر روزنې په برخه کې د دې لپاره چې موږ څنګه خپل فکرونه راجوړ کړو، خپل رب سره څنګه قوي اړیکه ولرو، د دې څنګ څنګه یو ښه ژوند ولرو، د دې لپاره چې هم په دنیا کې او هم په آخرت کې موږ تاسې له سعادت ډکه زندگی په برخه وي، نو دغسې ورته لیکنې کتابونه کوم او مطالعه کوم. او خپل په دې کمو امکاناتو ډېری ورونه یا ډېری ځوانان یا په نورې نړۍ کې که انسان وګوري، هغوی په ډېرو امکاناتو بیا هم هغه ذهني آرامش او هغه سکون نه وي. نو زه چې دغه ورونه لکه تاسو غوندې ورونه یې نور ورونو سره کینم یا بعضې استادانو سره کینم، په ډېر ناچیز ژوند باندې، په ډېر کمو امکاناتو باندې، په ډېر ساده ژوند باندې ولې ډېر زیات د سکون احساس کوي؟ لکه بعضې ورونه دي لیکوالان دي چې ولایاتو کې ژوند کوي، په کلو کې ژوند کوي، ډېر یو ساده غریبانه ژوند لري، خو ولې چې ورسره کینې ته داسې یو احساس کوي چې دا ډېر یو مالدار سړی دی. هغه د زړه سکون ته چې ګوري، هغه فکر ته چې ګوري، هغه مثبت هغه ته چې ګوري، انسان احساس کوي چې په ناچیز امکاناتو ته دومره څنګه دا فکر پیدا کوي. نو ستاسو تجربه څنګه ده؟ د الله تعالی څخه راځي تو په هر حالت کې، که ما باندې په ژوند کې هر حالت راغلی ده، که ژوند کې هر څومره شاته پاتې سوی یم، لوېدلی یم، ناکامۍ سره مخامخ سوی یم، خو ما داسې نه دي ویلي چې یالله ولې. اکثریت ځوانان داسې وایي کله چې ستونزو سره مخامخ سي، وایي یالله ولې. حتی داسې خلک مې لیدلي وایي الله تعالی زه دې لیدلی یم. نه، په هر حالت کې موږ باید له الله تعالی څخه راضي اوسېږو او الله تعالی سره یو قوي اړیکه وساتو. دعا هېڅکله پرې نه ږدو، ځکه دعا چې کوم مثبت تاثیر زما په شخصي ژوند کې ما چې خپله په ژوند کې عملي کړی تجربه کړې مې راوسته ده، زه فکر نه کړم که دا بل شي راوستی. دعا له الله تعالی سره ښه اړیکه، ځکه د یو انسان زړه که الله تعالی ته متوجه وي په هر حالت کې، په هر ځای کې، په هر موقع کې، که له هر چا سره وي، دا فکر ورسره وي چې الله مې ګوري، زه څوک یم، د څه لپاره پیدا سوی یم، په ژوند کې زما هدفونه څه دي، او زما کوم ځای کې اخري پایله ده. موږ او تاسې له هغه ناچیز څاڅکي څخه پیدا سوي یو، زموږ او ستاسو جوړښت در سوی، که زما او ستا په کالوي باندې توی سي نو لمونځ هم ورسره نه صحیح کیږي. صحیح ده، دغه عزت، دغه ژوند، دغه لاسونه، دا ژبه چې خبرې کوو، دا نعمتونه، دا ټول موږ ته الله تعالی راکړي دي. نو موږ او تاسې هر حالت کې باید الله تعالی سره قوي اړیکه ولرو، مثبته، قوي، او تل د الله تعالی شکرګزاره بندگان اوسو. د دې لپاره که ناشکري وکړو، که خپل اړیکه له خپل رب سره خرابه کړو، ژوند به په مکمله توګه تباه کیږي، سکون نه لرو. زه ډېری داسې کسان پیژنم چې هغوی ښې ښې بنګلې لري، تجاران دي، یعنې هر رقم د ژوند سهولتونه ورته برابر دي، اما زړه سکون نه لري، د زړه نارامتیا پسې راخیستې دي، بې سکونه دي، ناقراره دي. حتی ځینې داسې خلک هم پیژنم چې ماته میسجونه کوي، پوښتنه راڅخه کوي، نږدې راسره مجلس کوي، وایي موږ خودکشي ته مجبوره کیږو، څه وکړو تر دې حده پورې؟ دا ځکه چې دوی له الله تعالی څخه اړیکه پرې کړې ده الله تعالی سره، او په هغه کارونو باندې اخته دي، په ژوند کې هغه چارې کوي چې هغه د شیطان د خوشحالتیا لامل کیږي. نو که موږ له خپل رب سره یوه ښه اړیکه ولرو، له خپل رب سره یوه قوي اړیکه ولرو، زه فکر کړم چې زموږ استاد په ژوند کې به یو مثبت بدلون راسي. یوازې پیل، یعنې که زه د الله تعالی په لوري باندې یو قدم واخلم، زما پر دې باندې قوي باور دی، زما په دې باندې یقین دی چې الله تعالی تر ډیره پورې موږ سره مدد او مرسته کوي. مننه ورور. د سکون باس موکو، یعنې که تاسو تحقیق مو کې یا دا ورونه تحقیق وکړي په نړۍ کې چې څومره هغه د انټي ډیپریشن یا د سکون خلاف هغه د تشویش او استراب او د دوی زیات ګولیګانې خوړل کیږي، یا خوب نه ورځي ډېری خلکو ته، یا دغه مخکې تاسو چې هغه نقشه یاده کړه، یعنی ژوند کې چې څه لپاره پیدا شوی یم، چیرته ځم، پایله مې څه ده، نو دا د مکمل د ژوند یو هدف دی، یو نقشه ده، ولې پیدا شوی یم، څه کوم، آخر ځواب یې څه دی. نو دغه خپله دغه سوال ډېری خلک دې ته وهڅول چې مسلمانان شي، چې زه څه ولې پیدا شوم، زما هدف څه شی دی. خو کله کله بیا هم انسان داسې ناراحتي احساس وکړي، یعنی په ژوند کې داسې پړاوونه راځي چې انسان هغه سکون له لاسه ورکړي،
نو هغه هم خپل دلایل تاسو کله د سی هغه سره مخامخ شوی استی جون کې بشکم دغه طبيعي خبره ده کله چې دلته انسان ژوند کوي په دې دنیا کې کله نه کله بل مات سره مخامخ کیږي بې سکونی راځي نارامتیا راځي زړه بې قراره کیږي زړه سکون له لاسه ورکوي زه هم سره مخامخ شوم یعنی اوس لیدونکي په دې فکر نه کې چې هغه کسان چې دعوت کوي یا دین برخ کې دوی بیخي زړه بې سکونه کیږي نه او ناقراره کیږي نه موږ هم انسانان یاست موږ تاسې هم انسانان یاستو طبعا زړه بې قراره کیږي بې سکونه کیږي خو د دې سره سره بیا هم هغه خپل استقامت له لاسه باید انسان ورنه کړي او د دعا هغه کوم دعا چې له خپل رب څخه غواړي د هغه هغه پرېنږدي دعا هڅه پرېنږدي دعا وکړي طبیعي خبره ده دغه دنیا ته زموږ راتګ او دنیا کې ژوند کول له پایله تر پایه ولو که ته ولي ولاد زمانې هم اوسې بیا به هم کله ناراحته کیږي بیا به هم کله سکون له لاسه ورکوې په ژوند کې به نارامتیا درته راځي خو استقامت او صبر به بیا له لاسه نه ورکوو زه هم ورسره مخامخ سوی یم خو صبر مې له لاسه نه ده ورکړی الله تعالی نه ډېر راضي یم او دعا مې نه ده پریښې صبر دعا د هغه څیزونه دي چې الله تعالی ته موږ او تاسې او د وخت په تېرېدو سره ځکه د موږ او تاسې په امتحان کې یو کله ناکله شیطان په موږ او تاسې باندې زورور سي په موږ او تاسې باندې قوي سي یا کله کله الله تعالی له لورې موږ او تاسې ازمویل کېږو چې صبر د بنده نه زه امتحان واخلم په دغه برخه کې چې دای زه بې سکونه کړم ناقراره کړم آیا بیا هم ماته متوجه کیږي آیا بیا هم زه ورته یاد یم که نه او کله کله انسان باندې امتحان راشي چې تر څو بیرته سړی وګرځي خپل رب ته طبعا کله چې انسان په ژوند کې له خپل رب څخه یو څه فاصله واخلي هغه په داسې یو مصیبت کې الله تعالی راقراره کړي په داسې یو مصیبت کې راولي چې دی مجبوره کیږي خپل رب ته رجوع وکړي دی یعنې داسې یو حالت کې راګیر کړي چې دی بیا مجبوره شي خپل رب ته رجوع وکړي بیا چې کله وروسته فکر کوي شکر کوي چې الله زه خو دغسې لاره کې یومه تا را باندې رحم وکړي دغه حالت ته راغلمه ته باندې سره مخامخ کیږي او هغه یو عالم هم ووي هغه مصیبت یا مشکل یا ستونزه چې په تا راضي او تا الله تعالی ته نږدې کوي د هغې آسایش او د هغې ژوند نه بهتره دی چې تا د الله نه لرې کوي یعنی که هغه مریضي تا ته یو مرضي درته را پیدا شي او په همغې د مریضي د وجې ته الله ته نږدې شي د هغې صحت نه ډېر غوره دی چې تا د الله تعالی نه فرماني ته هڅې ډېری داسې مصیبتونه دي ډېری داسې د الله تعالی لور امتحانونه دي انسان فکر کوي په اولو کې چې دا زما په زیان باندې تمامېږي اما وروسته کله چې انسان ورته فکر وکړي همغه د همدې لامل سوی چې دغه انسان په ژوند کې مثبت لورې ته راسي خپل رب ته یې توجه زیاته سي او د دې ترڅنګ ډېری داسې ارامتیا دي په اولو کې انسان فکر کوي چې بس خوشحالي راته راغله پیسه داره سومه د ژوند دغه کوم هدفونه مې چې ترلاسه کړل دی یو څه په هوا کې سي خیال پلو کې سي کره کره الله تعالی څخه فاصله واخلي نو په دواړو حالتونو کې که انسان باندې ستونزه او مشکلات راځي ناقراري ورته راځي دی بل خپل رب سره اړیکه نه پرې کوي او انسان که هر څومره لوړ مقام ته ځي په هر څومره په ژوند کې پرمختګ کوي د اقتصاد له لحاظه قوي کیږي دی باید نور هم عاجزي وکړي خپل رب ته نور هم توجه وکړي خپل رب ته نو ډېر داسې مصیبتونه دي چې یو انسان مخکې ورسره په ژوند کې قرار نیسي او ژوند کې ورسره مخامخ کیږي همغه د ده د بریا د ده د خوشبختۍ لامل کیږي طبیعي خبره مننه ورور راځو دې ته چې څه شی د ډېر زوروي یعنی ډېر زوریږي ورته څه ته ډېر زوریږي په اوس وخت کې چې ما یو څه شی زوروي هغه زموږ او ستاسې د ځوانانو غفلت ده متاسفانه به ووایم زموږ ځوانان تر دې حده غفلت کې دي اکثریت ځوانان مې ټول نه یادوم چې له دوی نه د خپل لار ورکه ده د شیطان لارې ته کار کوي خپل هدف ترې ورک ده د شیطان لارې ته کار کوي همدغه مې ډېر زیات ځوروي کله چې دوی دغه ژوند ګورم حالات ګورم خصوصا په دې ټولنیزو رسنیو کې ټیک ټاک انستاګرام فیسبوک کې تا ته به خپله هم معلومات کیږي زموږ لیدونکو ته به هم کیږي چې په داسې کارونو لګیا دي چې نه یوازې دا ځان ته تاوان رسیږي په ټولنه کې یو بل انسان هم په دې مرض باندې ککړوي که هغه فحشاته کار کول دي که هغه بېدیني ده که هغه هرې برخې ته هغه چې د الله تعالی څخه لرېوالی ده او ژوند منفي لوري ته بیایي نو دغه حالات مې ډېر زیات ځوروي او ستا په دې خبرې مې د استاد جوهري صاحب یو خبره را یاده شوه هغه ویوي دا اروپایانو په دې دغه ژوند چې اوس ډېری ځوانان غواړي نو اروپایانو دې ژوند کې یو ځل غوپه وهلې ده یعنی تللی دي دغه کم امکانات او ژوند او که هغه دا موسیقي ده او فحاشي ده او هر څه ده سود دی او قمار دی او سفرونه دوی یو ځل هغه غوپه وهلې نو اوس هغوی د زړه سکون نه احساس کوي
نو ځکه اوس د دې زړه سکون لپاره هغوی نورې لارې چارې ګوري چې ډېری مسلمانېږي اسلام مطالعه کوي یا دینونو ته. نو زموږ ځوانانو لپاره دا داسې یو نوی سیز دی، یعنی چې راځه دلته یو مشهوره شه او که هغه په هر لارې، یعنی هغه لیمیټ نه ګوري، هغه مشهورتیا ته ډېر خوشحاله دي چې راځه ټیک ټاک کې ځان مشهوره که هغه هر لارې که د شریعت هر اصول په خولاندې کوي مشکل نشته، خو چې زه مشهوره اوسم. که هغه موسیقي لارې ده راځه دې کې ځان مشهوره که، خو په دې نه دي خبر چې څومره موسیقي خلک موسیقي دانان د ته آماده دي چې خودکشي وکړي، څومره د ډپریشن ښکار دي، څومره د نورو ستونزو سره هغه دي. نو دغه ستونزه چې تاسو یاده کړه متاسفانه ډېری ورونو کې دا شته، ولې بعضې وخت انسان داسې احساس کوي چې هلته هم د یو نگاهنه که د دوی دغه غفلت سړی احساس کوي چې دوی غافله دي او دې شیانه د بل نگاهنه که متاسف فکر وکړو داسې هغه مثبت فکره ځوانان هم ځانونه چپ نیولي وي، ماته څه که دا هر څه کوي که نه. نو زه په دې نظر یم که چېرته په مثال کې واړو اروپا یا افغانستان یا اسلامي نړۍ کې هغه مثبت فکره ځوانان خپل هغه مسؤلیت ادا کړي، راپاسیږي، همکاري وکړي، هر سړی چې د یو ځوان لاس نیوی وکړي، نو زه فکر نه کوم چې دوی ته دومره هغه بازار او مارکیټ او سانه خلاصوي. بېشکه همدغه خبره ده، دغه زموږ مثبت فکره هم فکره کوم ځوانان چې د دین لارې ته کار کوي د حق لاره کې دي، زه فکر کړم که دوی خپل مسؤلیت ته متوجه سي په ښه معنا سره په واقعي معنا سره کولی سي چې ډېر مثبت رول ولوبوي. مثلا دغه کوم کسان چې په ټولنیزو رسنیو کې هغوی ګوره ګروپي شکلونه لري، ګروپي لایف راځي، کیسې کوي، بنډار کوي، هغه خپل کسان معلوم دي، خو زموږ او ستاسې نشته شتون او تشه دلته ډېر احساس کیږي. موږ او تاسې دغه کوم هم فکره کوم ځوانان چې که په دغه برخه کې ستا د خبرې په تایید راسو، زه فکر کړم که د یو ځوان د یو انسان هم لاسنیوی وسي، هغه هم د حق لارې ته راسي، د هغې په واسطه کولی شي هغه خپلې کورنۍ ته دعوت وکړي، خپلو ملګرو ته، خپلو خپلوانو ته، قره قره دغه هغه ریښې تتېږي، ریښې خورېږي، چې ریښې خورې شوې، فکرونه راغلل، نو ډېره زیاته فایده کوي. نو اړینه بولم دا یو ضرورت ده، یو ډېره شد ضرورت ده، موږ او تاسې ځوانان هغه کسان چې مثبت فکر دي که په هره برخه کې دي، چې دوی دغه ټولنیزه رسنۍ سمه وکاروي او ځان چوپ ونه نیسي چې یاره ماته څه، یا یو مثال کې وایي په یو ګل باندې نه پسرلی کېږي. نو زه وایم که دغه ټول موږ ګلان راجمع سو، ټول کسان راجمع سو، کولی سو ډېر مثبت بدلون راولو او دغه مارکیټ را خپل کړو. او نه ماشاءالله اوس ډېری ورونه شته چې دوی داسې فکر کوي چې مثلا اغه دعوت برخه چې ده، یا مثلا دغه څنګه درته تشریح کوم، یعنی چې زه خپله ښه فکر ولرم زما نورو ځوانانو سره سه که هغه هرې لارې ته ځي که نه. داسې یو احساس بعضې ځوانانو کې شته که ورته وایي ډېر ښه مطالعه لري، ډېر تکړه هلکان زه پېژنم ماشاءالله. زه کله کله ورته وایم چې ګوره دغه کتابونه چې ته مطالعه کوې صحیح ده، که ته ویډیو برخه کې نه غواړې راشي نو دغه کتاب یو ښه خبره راواخله نشرې که، کېدای شي یو ځوان دا کتاب راواخلي د هغه ژوند بدل شي. ګوره ډېره وړه خبره ده، یو سینټنس ده، یو جمله ده، دغه کم انرژي چې ته مصرفوې، کم کتاب چې ته لولې، دا دومره تحقیق چې ته کوې، دغه هم چې خلکو ته ورسوي دا هم غټ خیر دی رسیږي. بېشکه که موږ او تاسې د خپل خوږ پیغمبر ژوند وګورو، بیا ورپسې د صحابه کرامو ژوند وګورو، که چېرته صحابه کرام په همدې فکر کې وایي چې ولا اوس موږ مسلمانان شوي یو، بس خپله دینداري به کوو، سعودي کې به اسلام را ساتو او نورو خلکو ته به یې نه رسوو، صحیح ده. نو بیا به نو موږ او تاسې اوس په داسې حالت کې نه وو، مسلمانان به نه وو. نو دغه فکر سره باید موږ او تاسې هغه وکړو که موږ خپل ځان ته خیر رسوو، دې تر څنګ یو بل انسان ته هم خیر ورسوو. که یوازې زه دا فکر وکړم چې راځه په همدا خپله دینداري د کوم لمونځ او داس کومه زما یې له نورو سره څه، ګوره دا خپله له دې څخه زه فکر کړم اللهتعالی بیا له موږ څخه پوښتنه وکړي، ځکه هغه موقع موږ ته برابره ده، فکر راسره ده، سهولتونه راته برابر دي. نو ولې چې کله موږ یو بل ځوان ګورو ولې ورته نه وایو امکانات لرو، ولې هغې ته یوه ښه لارښوونه نه کوو، ولې هغوی له لاسه نه رانیسو؟ موږ او تاسې پیغام رسوو، باید ویل وکړو، نور بیا اللهتعالی هدایت د اللهتعالی په لاس کې ده. دغه پیغام رسول او هغوی ته یوه نیکه لارښودل دا باید خپل مسؤلیت وګڼو، خپل هغه خپل هدف د ژوند وکړو، خپل مسؤلیت وګڼو. له مسؤلیته که تیښته وکړو دا نو په ژوند کې موږ او تاسې، زموږ او ستاسې آخرت ته، زموږ او ستاسې د اسلام مبارک دین د خورولو لپاره بیا ډېر بد تمامېږي.
مهم انداده نو زمون هیله ما غورونو ته سخه هم داده چې خپل برخه کې راوځي خپل برخه کې خدمت وکړي خپل فکر خپل مسله که کسان دی راجمه کې پاغه باندې بحث وکړي کاغه د هر برخه کې کېدې شي ډاکټر صاحبان کولای شي چې خپل ملګرو کې سره یو بحث ولري کنه د دعوت عام خلکو ته د طبابت په اړه څه مشکلې په افغانستان کې کاغه رواني تکلیفونه دي کاغه صحي تکلیفونه دي نور دي خپل معلومات شریکي نو دا به هم ډیر ښه پایله ولري انشاءالله نو پلانونه څه دي داسې ژوند کې څه پلان لري څه غواړئ څه مو لاسته راوړي څه کار لاندې دي که دغه ووي نو اکثریت پوهان وایي چې خپل مخکې پلانونه چې کوم لري دا تر ډېره پورې پټ وساتئ او په ژوند کې تر ټولو غټ پلان مې چې ده هدف مې چې کوم ده مقصد مې چې ده زما ستا د رب رضا ده او زما ستا د رب د رضا لپاره هغه کوم کارونه چې دي دا هغه ترسره کول دي مثلا که هغه د دعوت په برخه کې ده هغه د لیکوالۍ په برخه کې ده هغه د ټولنې کې د مثبت بدلون د فکرونو د بدلون په برخه کې ده دغه ټول لارې چارې دي زه فکر کړم که یو ځوان یو مسلمان خپل مقصد خپل هدف هغه لوړ لوړ هدف د خپل خالق عز وجل رضا وټاکي بیا که په ژوند کې هر څومره دا له ستونزو سره مخامخ کیږي له ماتو سره مخامخ کیږي دی بیا په ډېرې مینې سره بیا کوښښ کوي بیا هغه ترلاسه کوي بیا ورپسې منډې وهي هېڅکله نه غواړي چې هغه پرېږدي دی یوه تلوسه لري یو شوق یو لیونۍ مینه ورسره لري چې زه څنګه دغه کار ترسره کړم حتی که دی په لاره باندې روان وي یو ناچیزه شی په لاره کې وګوري غلط به وتي هغه هم بیا دا کوښښ کوي داسې لیونۍ مینه باندې خوا کوي چې زما رب راضي شي نو تر ټولو غټ پلان مې همدغه ده چې د رب رضا ترلاسه کولو لپاره هغه څه چې د اسلامي امت په دغه عصر کې د پرمختګ د اسلامي امت او د اسلامي امت د بریا لپاره څنګه موږ خپل دین خور کړو او زموږ او ستاسې د ژوند د ښه والي لپاره څه شی کول دي نو د هغه کول دي مثلا که هغه زما د زده کړو برخه کې ده زه چې کومه خپله رشته کې زده کړه کوم غواړم چې په همدې کې ښه زیات مخکې لاړ شم په واقعي معنا سره زده کړه وکړم او د همدغې لارې خپل وطن ته خپل امت ته خپلو خلکو ته خدمت وکړم یا که د لیکوالۍ په برخه کې ده یا د ټولنیزو شبکو په برخه کې ده یا دا که زه له دې دنیا کې ژوند کوم خو هم فکره ځوانان به زه وروزم د اسلام د دفاع لپاره د سکولرانو د هغه کسانو لپاره چې د اسلام په ضد باندې لګیا وي بدیني خوروي د هغوی د دفاع لپاره یو سپر اوسي د هغې د څنګه د هغوی جواب بیرته ووایي د دې لپاره دغه ځوانان وزم که زه د دنیا کې نه اوسم هم که زه هغې دنیا ته هم لاړ سم خپل هغه برزخي ژوند ته هم لاړ سم نو زه د ما دغه کار کړی وي چې دلته هغه لړۍ روانه اوسي دغه مې د ژوند یو لوی هدفونه دي دې وکړي چې تاسو دې هدف ته ورسیږي ورور مجلس خو ډیر خوږ دی نو خوند کې چې ډیر مخکې لاړ شو خو بیا هم برنامې داسې دي چې نیم ساعتی نو کوشش کوو انشاءالله چې راتلونکي خپرونې هم مو تاسو داسې موضوعګانې وټاکو چې هغه وشي کولای چې دغه ځوانان یو ښه فکر واخلي لکه مخکې مې په اوله کې چې ویلې زموږ برنامې هدف هم همدا دی چې په هر مسلک کې په هره برخه کې هغه ځوانان چې واقعا ټولنې ته مثبت تمام شوي دي او غواړي چې آینده کې مثبت ګامونه ولري او غواړي چې خپل ولس او اسلام او مسلمانان او خپل هیواد ته خدمت وکړي هغوی سره هغه بنډار وکړو هغوی سره هغه رابطه قوي شي او دغه رابطه ځکه هدف یو شی دی که هغه مو تاسو د دعوت له لارې خلک یو مثبت پایلې ته راهسو یو ډاکټر صاحب په بله لاره هغه خدمت کوي انجینر صاحب په بله لاره خدمت کوي استاد په بله لاره هغه خدمت کوي ولې هدف ټول همغه یو څه دی اسلامي امت ته کار کول دي اسلام ته کار کول دي مسلمانانو ته او خپل هیواد ته کار کول دي نو مننه ورور چې راغلی او زموږ هغه بلنه مو منله او زموږ برنامې ته راغلی جزاک الله ډیره زیاته مننه تاسو نه هم له همکارانو له ټولو دوستانو څخه چې ما ته بلنه راکړه یوې نقطې ته باید اشاره وکړم تا چې د هدف وویلې که موږ په هره برخه کې کار کوو که انجینر په انجینرۍ کې وي که ډاکټر په خپله ډاکټرۍ کې وي که د ټولو نیت او هدف د خپل رب رضا وي دی که له دې کوره راوځي تر خپلې میناخانې او شفخانې پورې ځي یا تر خپل دفتره پورې ځي تر خپل کرځایه پورې ځي خدای دې وکړي چې دی په هر مسلک کې وي خو دا دته اجر او ثواب حسابېږي نو دغه ښه نیت ښه هدف هم د دنیا ګټه ده هم د آخرت ګټه ده نو که موږ او تاسې نیتونه اصلاح کړو انشاءالله هم به مو دنیا وي
هم به مخیر. مننه ورور. هغه ورونه که خارج کې اوسېږي یا نور هیوادونو کې اوسېږي، تاسو ښه فکر لرئ، غواړئ ټولنې ته مو خدمت وکړي، تاسو کولی شئ موږ سره اړیکه ونیسئ. زموږ واټساپ شمیره شته، نو موږ انشاءالله کوشش کوو د دې وروسته تاسو دلته خپل سټوډیو ته راوغواړو. که افغانستان کې استئ او که د هیواد بهر استئ، نو هلته انشاءالله آنلاین په بڼه مو تاسو به مجلس کوو. انشاءالله ستاسو کوم فکر، ستاسو کومه لاسته راوړنه، ستاسو کوم مثبت فکر دی، تاسو کوم اختراع کړی ده، تاسو یو څه نوي یو څه لرئ د ولس لپاره، خلکو لپاره، نو انشاءالله هغه به موږ تر ولس رسوو. جزاک الله خیر.